ډېر ګرم وو، ما ډېر ګرم وو. نور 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 درې پیرې پاتې دي. ما ډېر ګرم وو، ما ډېر ګرم وو، ما ډېر ګرم وو. الی کار کچا دی ویڈیو کڑی واری کای خا کچا دی ویڈیو کڑی واری کای شیشا تی زتی زوٹا کوی. تھینک یو سو مچ امجد اریش، تھینک یو. مننا مننا ملک تے خراب کو خدا چی ٹرپل راغلو، ٹرپل کو رسیدو گنی دا سی پاسانہ منی 5000 تے تم نشو رسیدے. بدل والا ملک کا پ ملکی کی زوری کرا او قدر کی زوری نو بدل والا زحمایا ہے دا نجیبا حیا زمون طرف تو واغه طرف ته گزارو کو خا او کینا غطول علی وکو اگی زخوا خشمه الیکانو دا بوکس تر د لګوما دینه بغلونه والی خو ائیډی در سره ایټ کی چا ائیډی نی ایټ کړي نا غستل کی بکسه ولګه د غلونه دی والی خا شیشه بم تیز ډکوي ګوره بوکس نا کس له غلونه ملاویږي چې فل گیم کی سپورټ کوي چې څوک سپورټ نه کوي ګوره شابه کې مړه شیشه وټه کوي مړه یار ځان مو دوی ID 2 ملګری ID 8 کای بوکس ته ګډونه وایي شیشه وټه کوي کنه یارا ډبل ټیپ 30 کوي ډبل ټیپ 30 کوي ملګرو ډبل ټیپ وکړه انا شاباس ملکه ګرام دا بدل خو راته دا بدل لاله خو ته والي کنه یارا زور لګو ملګرو ته دی وای زور لګو بدل والا بدل 5000 ته ورسا مهر بھائی سم شیزونا پراولا یا لشا باکی علی کانو دو منٹ ٹیم دے بکسی نا گلو نا والا لشا باک اور ڈبل کی بولی خان صرف 16 کسانا تا ملاوی گی ٹولو دنا آلا لشا باکی شا باکی ڈبل لالو یا خدا یا ڈبل لالو اس پا خوان کدی شا باکا شا باکا شا باکا ڈبل ٹیک ہے وہ کہہ رہا ڈبل ٹیک ہے بولا بولا خیر خیر دے بیا دا ویکسین والے کو فی الحال دا پورا وہ کا شابہ کے شابہ کے گلن مرا لے گئی او ڈبل ٹیک ہے مو کہہ لا خان تے خان تے وی وی زر کو خان مڑا یار زر کو کن یار این نو پاتی میں تو والے را والے یار تمی شپریا خان جائے الا لا شبکه شبکه یار دا پورا کوي پینځه کسان زر کوي زر کوي زر کوي سنور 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 الا لا شبکه شبکه عشان یار بکس دا ورته وخت له وته ودی شیر له وته تخت راولې دا بدل کړم بس را دوه کسان پاتې یار دوه کسان مویسلایر لګو ایوب او هغه سه پرهدا مانه دا ګلون راولې بھائی شاباس ظاهر بھائی الا شاباس الا شبکه شبکه تو کتو په یو کې پاتې شو مریم ستا ګل لیټ شو یار مریم او مریم ګلاب دې شبکه ګلون راولې ګل یو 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 ګل ګل راولې الا رابطه کې والی چې چا سره یو ګلاب او دو ګلاب نو کو تکانو غزان سره کې دی ا چې کله دا سي ډبل راځي کنه هر گیم کې اغه ټیم ولي او دې کې 30 سکند دي ځان له دې ګلو دا والی سیدا او اړ در سره 8 کوي نو ډیفټی لا سو ام ګور اتو خپل مرګرو تا کو تکان نو یې خزان خبر کا ری گپته دا ستا ملګری خو نه دی ته زما ملګرو ته څه خبرې کوي زه خپل ملګرو سره زه خبرې کوم ته خپل ملګرو سره خبرې کوي هغه زما ورونه دی صاحب شانتې نه ما چې وران نمونه او توه ما بسټ په درته صابونو ما او دی خوړ کې بده ولام بم پوښوي ته ما پی جنینا تا ته گپ جوړ کړی نه ما زه ته پی جنم چې ته څونه سړې ځا ځا یارا ځا یارا څنګه مخ پی نه راکا غلې وی په دی خوړ کې یا الله توبه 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 چې کم دې نو دروغ دروغ ما وای ما را باتین غړی ہے باتین غړی ہے زه دې خپې جن ملګرو گیم ته وګټای گیم ته وګټای خبرو کې میرا وری چا گیم والا له وګه کې ما را یار پاتې مې مرا ولې کن یارا گیم ته وګټای گایز گیم ته وګټای گیم ته وګټای های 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 و دو برګری می دی و دا ارمان بھائی گیم ته وګټای گایز گیم ته وګټای گیم ته وګټای گیم ته وګټای گمر گرو بانی میں سار دین فضل فضل دا گلونو کار نہ دے آلا آلا ڈبل ٹیک ہے وہ کہ آلا وہ چکم دے رائے خشے ماں
مړه سلور رایخ شي رایخ شي سلور نیم سو کسان ناس یو گیم ممته بایلو یار دلته مونږ 60 سو ناستی مونږ بیلو دلته مونږ 60 سو ناستی او چې کوم نه مونږ بیل یاره 800 کسانو کې تاسو 5000 سکور د مون رسیدي اف نکنه نو کم دا کنه نو کم دی یاره مالک والله خلق در سره بیخی مین نه کوي 830 کسان 838 مالک چې زورته